دغه مسله د جوړې د پاتې نه کېږي د موږ نن څلورم ورځ د کرایه نه لګاو او دا ماسوم نه چې مې راوسته ده او یو څه بیا نه دما بینظیر انکم سپورٹ یا احساس پروگرام زیر اہتمام چې کمی پیسې غریب خلکو ته ملاوی گی پاگی کی نن سلورم اورز دا اولیو دشواری دا عدل تک ملکار چی دی آغا دا سسٹم دا نشوالی دا آغی دا سگنل خبر کئی چی یار عدل تک مونگتا نیٹ کم سگنل دا آغوی دا طرف محایی دا آغی کی دشواری دا دا خلق دا سلور اورز نرازی پا گن پیمان نہ مونږ صاحب پټی تاسو ته خوې نه شو ابا دا راته وای کم زیره تر غلی نه کوټین نه کوټین استاد دا کاټ دے ها ها نو تاسو سہی وې دن نه ما ته سنه وای خو نشته پیسې نو کوم جی ا سوې مور زده دی دا ما دو درې ورځ شي زم را چې په مخه راځي کرای نه ورکه کرای نه ورکو ا تاسو ته سو پیسې ملاوي گیا بای دې مونږ ته 2000 روپۍ مال ملاو شوی بیا لال چانه دی راګا یخ کته پکو اوس دلته چې تر راځي نن دې سلورم ها خو پیسې نه دی ملاو شوی نه نو تاسو ته سوې بیا دلته تاسو ته سوې چې زی بیا دې مونږ خو په صفو یې ګنا ها مونږ دا له دا بای چې دا بالکل دا تاسو ګورای زیاتومره خزه د ځل سره بلې و بای موجود ابای دې تراشه ابای تاغه تصفیم راغستې دي ذکر کې ها دا سوې تاسو ته څه مسله ده دا کوم مسله ده چې دا پاتې نه کېږي د موږ نن څلورم ورځ د کرایې نه لګاو او دا ماسوم نه چې مې راوسته ده او یخ شو یخنیم د کرایې یخنیم هم نه ډېر یخنی ده یز د ډېر یخنی ده او ډېر یخنی ده تاسو ته سہولت نشته هیڅ ته سہولت نشته بیګا مې د نازیب ته هغه ما خوره ده هغه ته مې ټلیفون وکړم ای زه د کډې په دې ساتي را نه مګې پیسې درکړې مې نه وی زه به دې ته ټلیفون وکړم نه به تاسو پرون ثابت اورز وای سچې ډوړې خوړې نه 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 دا ته لوی ځان کول لږ پس پینټر منګ روان مې دی دې ته خیریه نه نه ای بابا الله بخیر دې تاسو ته وسو یا به ستا کاټ کم دېستا سره ای دې ځه ها ان تو تا قوی کی کشته می بندی دا د دنیا دی بلم برده ای ها وره که هم دا می کاټ دا می نقلو نه دی دی ای نو تا ته پیسې نن بیا سړی نشته نو اوس په بیا د سیزه بغیر پیسو نه نو اوس په بیا دم د خو بیا نه دم دا د ما خامه پور په دې گیټ کې نه ستم دا تاسو ګورې دا بیا بای دا دان وسیده دا دان وسیده دا ابای دا په والا ابای دا نه تاوي شو دا بای سره تصفیه ذکر هم کوي یخنیم ډیره زیاته دا دنیا خلک ماشومان راغلي دي نو د پټي کوم قران شریف هم ذکر کوم د الله ته سوال کوم صحیح ته څوک جاته کوي جو الله ته سوال کوم ٹھیک ٹھیک استا سره چې کوم د ماشومان راغلي دون اخنی د پخپلم د اخنی نه کوم باندې نه راغلي دا غالي دي نه راغلي د سره پر باندې نه او ها سلورم ورځ ده نه ٹھیک نو پدې دون اخنی کې د ماشومان تاسو بیا سل راوستې دون ماشومان تاسو راوستې دی خو کور کې نه وای کنه دو کې نه شې نشي کنه زه د دې بیمار ما د دې نه وته دا ګورې جی دلته کې د پخپل مونږ و سار سار رالو دلته کې یو ملګری ټلیفون کو ایس او پی سی کم حالات تیاغه هم داغه ټول چې د خلاف ورزي کې دلته تنظیمي له هم پکار دي چې پدې باندې پوری اقدامات وکول چې سلورم ورځ د خواران مونږ یې نو بغیر ډوړې نه بغیر وبونه دلته د ګز ډیگری کالج مخې ته ناسي ماشومان ور سره ډیر زیات راغلي دا ګوره دا ماشومان هم دوی له پکار دي دا دون نه راولي د هری زنانه سره 15 او شپږ ماشومان د کورون نه راغلي یخنی دا او د چا صادری نشته د چا جرسیانی نشته نو دا تاسو ګوره زموږ په سکرین باندې سپوټی تاسو ته مونږ خوې نه شو خو دې ملګر ټیم چې هلکا پول ک تاسو ته پوټی جو خی تاسو ته اندازه وشي چې په زرګاو کې دا خلک دلته ولاړ دي نه دلته کې دا ایس او پی سا تنظیم شته نه سر نور سا تنظیم شته نه دوی ته صدا دلته کې دا یخنی گرمی په حواله باندې سه تنظیمات شوی دي نو دا ټول چې دی یو لوی سوال دی چې دا ولې د سکیږي او دلته چې کوم موجوده تنظیمیه ده هغه ولې په دې به خبره ده د دې تفصیل به مونږ د ایسی بریکوټ سره هم معلومه او دا وخت پوري مسول بچاله راکې اجازه ده الله پامه